اغه یو لوی ډیره بخنه غواړم مګر نقل به درته وکړم په پښتو مرکه ده کنه صاحب یو خزه ده بلار به سوی ده او زوی نکی سختی ده دا سپینسرې ښځې ورته راټولې کړې چې څه وکړو ویلې چې صاحب یوه کمپله ممپله پرې واچوئ نو کمپله دلته نه وه صاحب دوی لاړل هغه بل کور ته ابلې سپینسرې ښځې ویلې چې هلته یو پرتوک پروت دی د ده د مېړه ده آپ یې ور واچوئ تر هغه چې ګرم شي دوی ویل چې نه نه مې راوړئ مې راوړئ د هغې لاسه خو زه داسې سوې یم او زه شوې پر ورا ماته تاسې وای چې ګلبدین د مالې لاس ته تاسې وای نه کدی د تنی لاس داسې سوي وکړه ولته ورغلې نو په هغه باندې به بهتر ولا د ګلبدین مې بیا ته وصله وکي تاسې به وګورئ چې څه پېتی دي